أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزعنی میں مقابل لیرا والذین آغا انسانان کفروا چی کفر کڑے دے وکذبوا بی آیاتنا تکذیب کڑے اس منگ دا آیتونو سمانا قرآن نمانی کذبوا بی آیاتنا دا منا معجزات دا نبی نمانی کذبوا بی آیاتنا منا عقلی دلائل نمانی دا اللہ توحید اولئک اصحاب النار داخل دور والا دیون فی خالدون دو بدیور کے میشی میش بانتا اللہ پراتی ہے میش حدیث کی رضی رسول اللہ فرمائی مرگ با اللہ راولی دا گڑ پر شکل اس تمنس کے بیالال کی زبحہ جنتین لبوی نورا ہمیشہ اسی گئی خپکے گمنا دوی لبوی استاسونا خپایم خوشحالے گمنا دی جنوس نور خاص خطابات بنی اسرائیل اللہ مقصد بکی منگیو حاصل بدئی شي بنی اسرائیل لمه الله ډېر رحمات ورکړ ناشکریو کار سمته واغست تاسو نه معلوم کنز العمال دریم جل کراغلی دی عمر رضی الله عنه فرمایي چې اصل کې ګورم مقصد یو ټیک دا یو وخت کې سبب دا يهود و دا کار وکړي دی دا معاملې موکړو سره الله دا موکړه مونږ الله وایي چې اے انسانانو کتا سو غلط حرکتونه شروع کړه کار بسره وشي لکه څنګه چې د يهود سره شوی دی پورا یرا پکې مولا یا بنی اسرائیل اولاد یعقوب علیہ السلام دغه اسم کې او اسرائیل کې معنا د عبد الله دشي ورونه یا بنی عبد الله بنی یعقوب یو خمانه وسپیږي اکرامي دا سړی پیوځي کې داغه په احترام او اشاره پلانې شپ تاسو دلته کې نه دوی موجوده ده اسرائیل کی معنی دا عبد الله کی معنی د الله توحید دا دل الله خپل توحید منګلا تشریح کی اس کو یاد کړئ ذکر قران کی دویش معناګانو باندې راشي درې خبرې په ضروری دي عقیده توحید د نبی صلی الله علیه وسلم تابعداري خاص کر اخلاص رسول الله فرمایي چې کوم سره الله یا دغه د سیدل کې ژوند دي چې نه یادې مړ ابن قیم فرمایي مراد د مرګ او ژوند د زړه دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي هیڅ وخت دی پتا باندې تیر نشي مگر دا ستا شبې د الله په ذکر باندې آباد دی معاذ بن جبل فرمایي هیڅ شی نشته چې سره د الله ر عذاب نه په بچکیږي په نسبت سره ذکر الله دغه ډېری فیری ابن قیم شبره باندې مستقل کتاب لیکلی صاحب د نظرۃ النعیم آیاتنا احادیث آثار او فائدې ذکر کړی دي ذکر او ذکر دا ټول یو معنا شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي بهترین ذکر پر ذکرونه کې قران دی دیو جن رسول الله فرمایي کله وسړی قران لناست الله تعالی فرمایلی دی بل طرف باندې یو بل مسلمان دغه نور دنه کې اعمال کوي دعاګانې غواړي خیراتونه کوي بل باغی ټول کې د قران والا برخه څومره اوچت منقبت موږ له دعا طریقه هم ناراضي لیکن الله قبلي نعمت الله اسما نعمت اضافت او کې ځان لا تشریفا التي انعمت علیکم چې کوم نعمت ما کړې بتا سو باندې انعمت الله ما نعمت کړې خو شکر مالو باسي علیکم لفظ کی اشاره ده لا احسان ثابت اول وفا کوي بعهد اسما په لوزونو باندې وعده باندې زبم وفا کوم بعهدکم ساس لوزونو باندې څه مطلب قران او سنت اومنه عمل کرا ول الله جنت بدر کمتا څومره لوزونه مو چې سره کړی دي دین کی و ایا فرحبون او خاص زمانه یې راو که معنا ان کنتم راهبین شان کې او چانه یریږي نه الله ایمان او یریږي رهبانیت کې معنا دا یری و حدیث کې راځي لا رحمانیت فی الاسلام موږ په دین کې ودانی چې انسان به کنج کې نشي مجلس ته برسي میدان لا ورسره کې نور آداب وامنوا ایمان راوړی بما فاسمان انزل تو شمه نازل کړي مصدقا لما معكم تذکرون کړي دا غدین چې تاسو سره دي معنا مراد قران او سنت ځکه ما عام دي مصدقا تصدیق کوي څه مطلب
قران موږ لدا وایي چې انسانانو د مخکې کتابونو باندې ایمان راوړي به ځوی لګي اجمالی. دویم په مخکې کتابونو کې بیان ده دیو اخر زمانه کې به یو نبی راځي نوم به محمد صلی الله علیه وسلم کتاب ای قران راغی کنه دا څوک چې شابه راګي چې ور کې وراشنه به تصدیق ده. دریم قول علماء دا ذکر کړي د نور کتابونو مقصد او مضمون هم دا وي انسانانو د یو الله بندگی قران موږ دا وي. دیو جن مولا قاری لیکلي چې موضوع قران توحید شرع عقیده تحوی کې لیکلي. شیخ الاسلام ابن قیم لیکي مدارج السالکین کې ما من آیت فی القرآن الا وهي تتضمن التوحید. ایچ آیات قران کې نشه مگر ایک بار بار توحید الله تشریح کړي بار بار لمان الدین او کتاب مراد دی. بلا ده ولا تكون الله يمکه اول کافرنا والکافر به پدې باندې ولدين هم خې ډېر کافرانو. جواب دا من اهل کتابو کې خاول کافر شي مکیږي اخر کې به شي نه دا مقصد نه لري اول کې مکیږي اخر کې شي. دا مقصد دا دی چې کله چا قران بیان هونه غوړته کې دا کدرت کتاب او الله ورته کو کنه درت کتاب نه وای معنی د شنه چا بیان کړي نه او تیر دي نه مانم دا حدیث نه مانم د څه الله یې مکوي. بری مقام کې تكون جمع او کافر مفرد دی اول فوج کافر فوج کې معنا د جمع. ولا تشتروا الله یما خلای پایتون سما باندې ثمنن قلیلا پیسې لګي بدله کې مال تستبدلوا به داخله په سمن دلته ایتونه باندې داخله دومره به همت انسانان دي الله وی دین ورکه دنیا واخسته. امام رازی سے فرمایي پټول انسانانو کې به همت انسانان هغه دي شهید دین ورکی بل چاله اوس دنیا په راټولې کی. رسول الله فرمایي چې کله انسان علم د قران او سنتو کې مقصد پرې کې دی چې د خلکو نه مال لازمه کی مال او د دین باندې تفسیر باندې د شي انسان به د جنت بیم بالکل د سره ونه ګوري. کله حدیث کې راځي چې من قرأ القرآن چا چې قران ولستو دې تاکل به چې پای باندې خوراک کو کې د قیامت پر ورځ باندې پدې مخ به پټه غوکم نه اشه وډی کې به طریقه به سره طریقه دا نه چې داخله بوزا پاره اور باندې تقسیم کوه دې به لګي او اخر کې ډوډۍ خور راځي. انس بن مالک فرمایي د نبی صلی الله علیه وسلم په وخت کې کله چا به کور جوړ کې دکان وغیرہ نو هغه براغه 2 رکعات منځ به وکړي چې له خوراک به به خړو کې نه تلو دا ښه طریقه ده. یو نیک سره راول 2 رکعات منځ دی وکړي. بیا آیات را معنا به کتمانه آیت اسماء آیت نه پټوي مې بدلوي بتحریف آیات خانو لک پیسې ماخلې زیاته اخستې شي جواب دار چې دنیا ما په هر قرآن مقابل کې شي نه ده ټول دنیا بسې اخر. قلیل معنا حرام دي قلیل معنا فانی دي قلیل معنا لګي دي. و ايايا او خاص معنا الله يفتقون ويريږي مخکې متقوا بارک ویلو د الله رایره د يهود بارک ویل فرحبون زمون بارک ویل فتقون ځکه زمون دین کې رهبانيت نشته چې کون شي کې نو تسبیح اړه بس ولا بزر سره چې سره تعلق نه لرم. دین د اسلام د میدان دین دی دا وی میدان راو دانګه څه د خلکو نو اور څه خلکو له پیش کا دوای ځکه مګینا مزبل عادت يهودو کې عادت دا چې کله بدوی عوام را نو هیڅ مسله به پټه کړه کله به شنیم چې مولانه له پای باندې به ایسه غړه وډه کړه ګوره به حدیث کې دار اغلی پلاني کې دار اغلی دی کې دار اغلی روایت کې اغه راغلی الله دا تاسو څه کوي مولان غړ وډوي عوام چې په باندې مسله پټوي صفه تشریح کوي وي قران او سنت به بیانوي به خلکو یې شرم منګه سو منو دی مولا خبرو منو کداي مولا له ودام دی معاصری کی اغه نقل له وان على الحق لنورا فدي حق من الله رڼا یو خدای د فطری دین چې پای باندې معصوم پويږي بار خلاصه کوي او چې کوم شی دین نیا معلومات دي ولا تلبس الحق بالباطل مگر وړوي دا حق د باطل سره اسلام د کفر سره يهوديت سره قران د نور کتابونو سره
وتكتم الحق لا يمپټوي حق عوام وانتم تعلمون تاسو پوهیږئ چې حق حق او باطل باطل لې ته خو پوهیږئ الله وایي یا وانتم تعلمون الله تاسو اهل علم مولا څنګه دا کار کوي ورسره کې ترغیب کې عملون الله دا حاصل بده چې دا مکوي نو هغه اخر وکړه الله دا درې کار وکړي واقيموا الصلاه فمن منځ کوي واتو زکات او زکات ور کوي ورکعوا مع الراکعين رکوع کوي رکوع کوونکو سره اقيموا الصلاه سمانه وختي کوي اقيموا الصلاه معنا میشه کوي معنا باندې ځم کوي خشوع کم ځای کې چې نبی مونږ کړي په کوم طریقه په طریقې وکړي واتو زکات معنا زکات ورکړي حساب مالی یا واتو زکات معنا د قران او سنت نه اخلاق زکات چې ستا خراب اخلاق ختم کې او ښه اخلاق در نصیب کی صفا اخلاق تذکر نفس رکوع کوي مع راکعين رکوع کوونکو سره دي تویل شي اهتمام په دې طریقه باندې چې انسان دی غلاړي معلومات نه کیږي چې دا اوس مونږ کې غیر مونږ کې خو شکل دې رکوع کړ او هو دا خو له مونږ کوي کله کله به رکوع پاتې کیږي لکه حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم یو مجاهد یو کافر وشولې ګو کله چې دا غسر مخامخ شنو کو رکوع سجده کوي مونږ کې نو هغه پیش نه به وشي مسترقیم پرې خو سجده پرې خو پر مونږ جاری وساتو صاحب د مغنی منهاج القاصدین دې ټول دا خبر ذکر کړی دا چې انتهایی حالات د رکوع د سجدې ان شاء الله څومره عجیب حال تندې مثال علامات کې تندې مثال کې خو آیات دلیل په دې باندې معرّا کې ان چې جمع ضروری ده خامخا به انسان په جماعت کې برخه اخلي بغیر د ضرورت نه بیره پری لا صلاه لجار المسجد الا فی المسجد د چا کور شي جمعه سره مونږ نه کېږي مگر جمعه کې اوس قرار پراتی نو وخت پورې ځان له دیندار موي ورسات کې بلدت زجر په دې باندې چې خلکو له امر کوي پنه کوي باندې خپل نه کوي الله تاسو نشلې خپل عمل کې نه راولې نور لوي يهودنا بچا پښتنه وکړه د نبی صلی الله علیه وسلم بارک اجلاس څنګه دی قسم والله چې الله حق نبی دی وي منی ولینا وي مړه مشریم بیا ختمي مشرق غمولي و اتامرون الناس بالبر تاسو امر کوي خلق له پنه کوي وتنسون انفسكم وسنن مدياد استريري وانتم تتلون الكتاب وتوصلوا الى كتاب افلا تعقلون دم راقل نکارنا علی لا تاسو عقل من دي بل چا شوند برابر کړي د اخرت او خپل عمل پې نه کوي عبد الله بن مسعود بویلی ویلی ګنا په ګناونه کې دا چې ته چاله امرو کې د نه کوي هغه تعالی مړ خپل ځان برابر کړ مونږ له سره لګي ځان د خپل اسې ګډ وډ کړي مونږ له وسوي دعوت ته پلان دیو دا ورسات کې واستغفر کې اعمال ولا صبر کوي واستعينوا بالصبر والصلاه الله يكون مکاشل کې د الله نه صبر او مانځه وان ادم شيء لكبير ګران کار دی الا على الخاشين مگر پاغه انسانانو جزل کې عاجزي کې الله لرا یہی سعادت پای باندې آسان دی حدیث کې راځي رسول الله فرمایي بهترینه تحفه چې الله مؤمنان له ورکړي صبر دي رايتنا حدیث اثر او پیدي دي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ابن کثیر احادیث نقل کړي چې کله په دې دنیا کې انسان باندې تکلیف راشي او صبر وکړي په دې دنیا کې چې الله دوی لکم اجر ورکړي دا روغ عافیت ولې انسانان بو ان شاء الله کاش که موږ په دې بیتګانو باندې کړ شي صبر مو کړو دا مونږ غټلې وي رسول الله فرمایي کله چې چا بچي مړ شو دا په صبر وکړي الله در کور جنت کې کور جوړ کړي ایله ویل شي بیت الحوت څومره اوچت کله وایي چې دا دوستر کې الله لکه انسان لوالي ای دنیا کې الله به دل جنت ورګي پای باندې زنانه ورته تور زنانه یا رسول الله وې دماغ او تکلیف لرم را پرېوزم غیر اختیاري ما له دعا وغواړم نبی صلی الله علیه وسلم ویټي دعا وغواړم او صبر دوی کې اجر به ډیری وي زما صبري او دومره دعا وغواړم چې دا پرده می خراب نشي صبر درې قسمه نه فتوحات ته چې بکم شمن الله مقرر کړي و درېږي په کلک مشکلات باندې
دین د اسلام باندې وجه سے فزنه کوي چې مړ موږ له خو دې کې دومره تکلیف ورشدو فلانی په موږ سترګې رابره کې کړي مور هم رابره کې پلار هم رابره کې ترم الله یې صبر کوي دا خو کې راځي صبر د ګنا نه د ګنا نه صبر کله کېږي چې انسان د ګنا په ضرر باندې پوي کله چې په انسان کې حیا کله چې انسان د الله در نعمتونو له ساتي د الله نه یره بشری کې موجودي د الله سره مینا خپل بدن باندې شفقت علم د قران او سنت به ځیا خوراکونه نه کول قوي ایمان ابن تیمیہ رحمه الله فرمایي کنه به صبر او یقین تنال الامامه فی الدین صبر شروع کې باس مشری بل الله درې دې سره صبر کوي دا خاشعين څوک دی الله اوس تعریف کوي الذين انسانان دي چې عقیده دا انهم ملاق ربهم د دې ملاقات کې درف سره کلا مانځي دوی ملاق ربهم معنا ای دنیا کې موږ تاسو بد الله مخله ودرېګو حدیث کې راځي رسول الله فرمایي څنګه چې موږ پیدا راځي په دې کیفیت بربند بغیر ترجمان نه الله د هر انسان سره خبره کوي درمګړې بني کار دی ولې کړی اوس نه کړی مسعود احمد کی روایت ده کړي چې لې بچي ټینګې دې بنشي ملائک به ودري الله ورته شو درېګا یدي مانځه کې د شولاړې کګوي کې د الله مخله ولاړو حدیث کې راځي چې منځم پکار دی وانهم الیه راجعون یقینا دوی خاص الله له ورګرځیدون کې دي ورسره کې به بل خطاب قانون دار شکل الله یوم صلی روانه کی به منځ نور خبري وشي بیرته زور مقصد راوړي دوی مخکي کشتران نه خطاب را مشران له دا تاکید دی یا بنی اسرائیل یا اولاد یعقوب علیہ السلام اوس قرات کې نعمت زمال لتی انعمت علیکم شکما تاسو باندې کړي وان یذشم فضلتکم غرکړي مې علی العالمین پر مخلوق باندې پسې غرکړي دي بإعطاء الكتاب والنبوة وحي ورکړو يهود نو سواره استدلال کې چې ګور تاسو کتاب کې الله ویلي دی علی العالمین دا په ټول مخلوق باندې غوړه کړی دی او تاسو غوړه یو کړل درې جواب دی یو جوابدار چې العالمین کې الف لام حاضر دي نه مراد امق مخلوق دی چې کوم ځای کې هغه دوی سره نور اوسېدل کوم نه دی غوړه دویم دا فضیلت جزئی دی ټیک دلته غوړه یو خنور ځنه کې موږ به غوړه یو دریم دوی شغره او د دوی وجنان چې الله ته ناشنا کارونه صادره ول خارق العاده چې موږ په امت کې وړل انتیجه دي اوس تخویب اخروی واتقوا یوما ويرګه دا عذاب د ورځنا عذاب یوم لا تجزي جن بشي دفع کوله تکفي تدفع تغني نفس یو نفس دبل نفس شانی څوشي دغه زي مقام کې مجرم ولا يقبل منها وانا بقبول کړی شي شفاعت سفارش نبتی واخص لري شهادت من جرمانه ولا هم ينصرون نبتی سره کوم کړی شي قانون دار سره ول مقابله کوي چې بده کارونه شي به سفارش راوړي به پیسې راوړي به سملګری برابر کې آسندان رحمت الله یې حالت ورا کار نشي دنیا ځان له مسله دا والته ځان له مسله ده شفاعت کې معنا د جفتواله ده شفیع زکه چې د سړي سره جفت رواني دوه قسمه سفارش دی دنیوي بل اخروی دنیوي د نیکي کې رسول الله فرمایي اجر دی نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو لبي ویلي باج ملګری بل مان راځي مسجد نبوي کې ناس دي زما سره شکاری ما سره مخامخ کېږي الله باجر درکې دویم په دنیوي ناروا سفارش دی چې بارے کې ناروا سفارش کو دي رشوت یا ربل دا به ګناه ده اخروی د ملائکه دي انبیاء بهم کوي شهدا بهم کوي قران بهم کوي روزه بهم کوي حتی حدیث کې راځي او بقي ارحم الراحمین الله په پات شاغه به موټي انسانان را بار کې جهنم نه کوم چې داغه شام مناسب یو د نبی صلی الله علیه وسلم سفارش په بار د حساب کتاب کې دویم د جنت د داخله دو
دریم دی چا مبارک ودا مسری چې امن کیو بدی برابر دی الله معاف کړي خیر دی یہ ډیر کلونه ورته الله لیکلي یو قسم شفاعت قهری دی شفاعت شرکی دی الله په وړاندې بدمعشي عقد مقام کې مراد الله یا نه چلیږي شفاعت بالوجاهت الله رچاره مخنه مجبوری ګرا شفاعت بالمحبت الله د چاره محبت دوج نه مجبوری ګنا ته چا سره مینه یو شی ناروي یو کار نه کیږي لیکن داغه دوج نه کار ته کوي ان الله اذا مسلی نشتا اوس بیان د نعمت بني اسرائیل د الله نعمتونو شکر او باسي څومره نعمتونه در باندې کړې دي موږ لم الله اشاره وکړه وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ چکر منجات درګه تاسو من آل فرعون د آل فرعون يسمونكم سوء العذاب در کول به تاسو بد عذابنا دی ورکول ابراهيم عليه السلام سره سارا وا رضی الله تعالی عنها یو بادشاہ بو خزینه ولي چې کله به ویره داس ما خزر نه سوای ځان سره سره ولا بل اخلاقی او کله به شری ویل چې دا مې خور ده به پر خولا ابراهيم عليه السلام دې ویل چې بو چې دا مې ورور دی زبم چې دا مې خور ده وجه به ذکر کوي دیني رور نه کړه خور ورور به ابراهيم عليه السلام تسلی ورکړه چې سارا خپکیګه ما د شو وخت بل راولې زمون بلې بچو کې یو سړی پیدا شي موسی د فرعون د حکومت بڑنګ بنکی فرعون دې خبر نه ورختا شو ار الګ بلالو دویم فرعون خوب ولیدو ایدی بنی اسرائیل د خوانه شو را روان در قبطیانو د علاقې وړاندې کړی تعبیر والا ورته شو یو الګ پیدا شي سوال بدا تحریک نور شروع کی چا ویل دي شنا دا در ترویتیانو کاهنانو پالګرو د اطلاع ورکړي نه که تعبیرو کې هغه جدا خو لیکن د اطلاع ویني شو ورکولې حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د چې انسان تصدیق چاوږي د پالګری وغیرہ د سره په قران باندې کافر دي دې په څه پويږي بس الله فرعون خپل نوم شله مصعب ابن ولید څلورم سو کال د ژوند دي کې دا نه جوړ شوی هم نو ګمان داو کې بس د الله شریک هم نو هیڅ د اولوهیت دعوی وکړه عقیده کې دوه قول لري یو قول دا چې دا دهری دی الله نه مني دویم دا مشرک دی قران نه معلومیږي چې سره مشرک دی مصر بادشاہ ربی فرعون ویلي سوء العذاب بد عذابنا سدي یو خدا منه ذمہداري په کولا خادمي په کولا کارونه په کول وهل کول بلډینګونه په جوړول کته په جوړولې کته په خولې نور سپکارو لوهاري په کولا کارخانو کې مزدوران کړي وو یذبحون الله یعلا لول بیابناکم ساو سامن ژوندې به پر خودلې نساکم ساسو ببینې ژوندې ولې پر خودې یو خره پاره د به حیاي لیکن دا معنا کمزوري ده وجه ده قانون دا دی چې کله په یوځای کې به حیاي مسله راشي الله متصل امر د جهاد کوي الله ډېر غیرتی ذات دی کله چې دوی د زنانو سره به حیاي کولانو الله به امر د جهاد کوي الله خو نه پریدي یوځای کې به حیاي او الله به صبر کوي نه دویم حیا به خاصه تاسو زنانو نه یو کور به اطلاع ورکړه مفسرین لګي چې دې کې حمل نه فوج براغه دروازه به ټک ټک کوي حمل لا بار کې زنانه د ټول فوج وړاندې ایسه به په شرمګاه کې سوالات کې خودل په خېټه به ورته ګوتې والي کله بشنر بچي پیدا شون ایسه به مان تعالی کې چې بچي بوا به پر خدا څورلې بیزتی ولا دریم دا معنی شوندې به پر خدا لستاو سنانا چې نارینه ختم شو سنانا پاتې خپل فتنه جوړیږي رسول الله فرمایي د قیامت د علامات نه علامات چې زنانه بزیتی 50 زنانو باندې به یو سړی به د شونه وری بناتکم نساءکم د غیرت لپاره دی ویل الله یې مړ سره خځې عزت اخصو وفي ذالکم بدی کې الله یې بلاوین امتحان دې ساوس ضربنا عظیم دی لوی یہ دې نجات کړي نعمت دی ورسره کې بل نعمت موسی علیہ السلام بری سره روان کړ د الله په امر چې ګوري مخره دریا براغه موسی مو خګيري ورته ان شاء الله مون سره
الله تعالی امر کو شام صاحب باندې وولا درې بشي ووالو بحر قلزم داغه اسم کونیه وسم دا ابو خالد دا غدرې به دی په الله ور پوری استل شپږ لکه فوج د سره یو لسلکه اره فرعونانو سره هغه الله ټول دل کړه وایس فرقنا الله چې کلمې دوه ټوټې کې بكم البحر فتاسو من درې د قلزم فانجيناكم نجات مدر کې تاسو لا د سونه ورنه نجيناكم ال تشد ور کړه وجدا چې فرعون نه نجات د زور غواړي درې په خاصانه پوری وتل اسلاټ واغرقنا الله غرق مې کې آل فرعون سره د فرعون نه وانتم تنظرون او تاسو قتل اغیلا یو د دشمن هلاکت دی یو دشمن صاحب په مخ کې برباديږي دي کې لوی نعمت ته ورته ګور زړه دی پیښ دی ولي ویلي الی فرعون او عاصمت درې خلکو په ژوند کې وجره فرعون دا فوج ډېر خطرناک خلک دي الله د دې پوړان دا برباد کړي هیڅ شی نه دي انسان لګورو دا طاقت لګورو لکه اوس د يهودانو سوارو څومره غروفش دي خلک وایي او هو کیږي غو هغه چې کوم يهودانو سوارو وغواړي الله د صحافه او مجاهدینو سره واړي هیڅ هغه دل کې دا ولې دل کوي مونږ الله کوي چې مړ دالو نه دي لوی غزیمه او دا یې خد دې شلوي الله دې ورسا کې بیان د بل نعمت سړی چې پیوځي کې اوسې یو قانون نه امګراله ده الله وی قانون مراولې او اسماني وحي وایذ وعدنا الله شکر موعده کړ د موسی سره 40 ليله نسل تشبو دلته ویل 40 مخکې ویل ورسره وې دیرش بیل سنوري انت تفصیل مراد ده مزید معنا د مجرد لفظ موسی قران کې یو شپږ درش کرات راغلي دي شجره د نسب داله موسی ابن عمران ابن قاهس ابن يسحر ابن لابي ابن يعقوب ابن اسحاق ابن ابراهيم عليه السلام مور د شو یوحانیز نومې ده د طبيعت کې تیز سره ودا ډېر به مشفق مو د الله په دل باندې ډېر زیات خپکیدون کې انسان د نبی صلی الله علیه وسلم زیاته تشبیه الله د سره ور کوي صبر امداو اهلی لمګي چې ورځ وي د چيله یو بچي اپ ومنډه باندې کې ستړي کې اخر ده او چې کله ونی مناسب ده چې پورته کړي وي د اسمه کې راويشته وي ایسه وي ته غاړه واخستو مچي چې ګور ځان دې ستړي کې وزن مستړي کړم نبی لیکن د دې باوجود دومره شفقت هم پکې و چې کدا خو مشنان دي کنه د قوم 40 ليله سلويک شپې اسه کې دا موشا مو ویلې شو بوله شاوله شلرګیلا دام دوغو پالرګی باندې او شي بس راغله فرعون د کور له ګور وی دین موږ له نجات راغی به عرب استعمال کې موسی هارون علیہ السلام د درې کاله مشر دی اې مور پلار زوی دی لیکن وه هغه الله ورسره ورکړه 40 ليله سلويک شپې دی ویلي عبد الله بن مسعود فرمایي چې سلويک ورځ یو انسان په ځان کې اخلاص پیدا کړي د شي انسان د زړه نه بل الله د حکمت چني رواني حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې کله انسان سلوي غره تکبیر الله سره منځو کې د شي انسان الله د نفاق او د جهنم نه برائت ورکړي څلوري نعمت سلوي خرزي قرطبي لیکي سلف صالحینو کې د شي انسانان تر شي اتیا کاله د تکبیر الله سره یې منځونه کړی اتیا کاله انځاتیا کاله کوم روچت خلق ليله تنقل چې اشاره او شو دی چې انسان د حساب کې بری قمري میش سلوي شپې خو لیکن سره پاره قران آسماني وحی لا به کې انسان د خپل ژوند لپاره د امر انتظامی لپاره سلوي خو انتخاب کې خیر خو لیکن کمې زیاتې به کوا د سیمه چې بس د سلوي کې او د چیلر او نه کمیږي نه زیاتېږي نه دا خو به بدعت جوړیږي کله نه در شو کله 2 سلوي کله 3 سلوي لیکن که انسان د خپل ژوند د عمل د ترتیب لپاره د ترتیب برابر کې سمانعت بني خو همیشه کله پابندیم ناروا ده کمې زیاتې به کوا کله مخې کله رستا کوم انسانان چې غرونه کې بیا پات کیږي او شیلی وباسي اهل علم فرمایي چې هغه ناروا ده ځکه نبی صلی الله علیه وسلم په عبارت کړي ثم اتخذتم العجل الله بیتا سمنو داسخه په اولوهیت من بعد ورسلاغنا وانتم ظالمون وای تاسو ظلم کوونکی څخه بندگی ورې کوله یو خدا چې مشرک دی قمقل انسان کې سره عقل نه ناوس تعین کیږي دا معبود دا غیر معبود
دویم دی کې عقیده له حلول حلول دا معنا دوه قسمه نه اعوذ بالله من ذلک یو دا معنا چې په عرش کې الله تعالی نشوي څه خطرناک عقیده دویم خاص عقیده لرله عیسی کې الله تعالی نشوي عزیر کې نشوي دي وجنا منصور ابن حسین الحلاج هغه ویلي نعوذ بالله من ذلک والله ما کې دنه نشوي انا الحق به ویلي بعض بده شویلې بایزي بس سميلي سبحان ما اعظم شاني وکدي وخت کې ما د الفاظ استعمال کړتا سو خپکیږي ما کښتران نه ویلي الله ما کې دنه نشوي نعوذ بالله من ذلک وذا الله شیخ الاسلام ابن تیمیه درشتم جلد مجموع الفتاوا کې بری خلکو باندې سخرت کړي شي دوی ضرر اسلام لري يهود نصاراون هم دي زيت روم خطرناک خلک دي وانتم ظالمون معنا مشرکون تاسو الله شرک وکړو